سلام ګرانو لیدونکو، د نن ورځې څو تازه او مهم خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. اندراوی وایي پاکستان له کرزي او عبدالله سره د طالبانو پر ګډ حکومت ټینګار کړی. د افغانستان د کورنیو چارو پخوانی وزیر مسعود اندراوی وایي چې پاکستاني چارواکو پر طالبانو فشار راوړی سو له حامد کرزي او ډاکټر عبدالله سره ګډ حکومت جوړ کړي. اندراوی ویلي چې دا ټینګار پاکستاني چارواکو د طالبانو د بهرنیو چارو د وزیر مولوي امیر خان متقی په مشرۍ اسلام آباد ته د طالب پلاوي د وروستي سفر پر مهال کړی. دغه پخوانی افغان وزیر دغه راز وایي چې د طالبانو قومي او استبدادي چارې به پایله ورنه کړي. نوموړي د طالبانو د سیاسي دفتر له ویان ډاکټر نعیم سره د کابل پوهنتون د یوه استاد فیض الله جلال پرونی تند بحث ته په اشارې سره دا څرګندونې کړي. طالبانو په دې اړه کوم غبرګون نه دی ښودلی. په وروستیو ورځو کې ویل کېږي چې حامد کرزی او ډاکټر عبدالله په کابل کې د طالبانو له لورې نظر بندي او د بهرنیو سفرونو اجازه نه ورکول کېږي. متقی وایي ډېر ژر به ګڼ نور هېوادونه خپل سفارتونه پرانیزي. ډېر ژر به ګڼ هېوادونه په افغانستان کې خپل سفارتونه پرانیزي. د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی یوې بهرنۍ رسنۍ ته ویلي چې دامګړۍ په افغانستان کې د ګڼو هېوادونو سفارتونه پرانیستي دي او شمېر یې ورځ تر بلې په ډېرېدو دی. د متقی په خبره ټاکل شوې چې په نږدې ورځو کې ځینې اروپایي هېوادونه او آن د ناټو غړي هېوادونه خپل سفارتونه په افغانستان کې پرانیزي. هغه ویلي چې د افغانستان نوی حکومت له ټولې نړۍ سره د ښو اړیکو غوښتونکی او تمه هم لري چې نړیوال هم د دواړه ښیزو ګټو پر بنسټ ولاړې اړیکې له افغانستان سره وپالي. امریکایي قومندان وایي طالبان د داعش خلاف مبارزه کې زموږ متحدین نشي کېدلی. د امریکا متحده ایالاتو د ځانګړو ځواکونو قومندان جنرال ریچارد کلارک وایي چې طالبان له داعش ډلې سره مبارزه کې د دغه هېواد متحدین او شریکان نشي کېدی. نوموړي په تازه څرګندونو کې ویلي چې امریکایي چارواکي دې په دې مبارزه کې نور افغانان او بهرني دولتونه له ځان سره ملګري کړي. دغه امریکایي جنرال له ټینګار سره وویل زه طالبان د خپلو شریکانو په توګه نه پیژنم. نوموړي په افغانستان کې د داعش او نورو ترهګرو ډلو د فعالیت په اړه وویل چې ترهګري په سیمه کې لا موجوده ده او ورځ تر بلې پراخیږي. جنرال کلارک له امریکایي چارواکو څخه دا هم وغوښتل څو په افغانستان کې د داعش ډلې د فعالیتونو په اړه خپلې اطلاعاتي سرچینې همغږي او له هغې وروسته په مسؤولانه ډول یې پر وړاندې اقدام وکړي. فیض الله جلال ته غبرګونونه. طالبان د پښتنو استازي نه دي. د طلوع نیوز په یو پرونی ټلویزیوني بحث کې د کابل پوهنتون د استاد فیض الله جلال هغه څرګندونې د یو شمېر پښتنو فعالانو له غبرګون سره مخ شوي چې طالبان یې د پښتنو استازي ګڼلي دي. د پکتیا پخوانی والی محمد حلیم فدایی ویلي چې د طالبانو د استبداد، اختناق او اشغال په چاپیریال کې د استاد جلالي پرونی څرګندونې واقعا لا تلورې ډکې وې، خو هغه باید دا هیر نه کړي چې طالبان د پښتنو استازي نه بلکې یو نیابتي لښکر دی. د افغانستان مشهور ژورنالیست ډاکټر داود جنبش په دې اړه لیکلي د طالبانو د واکمنۍ پر بڼه او له نړیوالو سره په تعامل د ګڼو نیوکو ځای شته، خو د ښاغلي جلال وینا چې قومي تعصب راغلی ځکه واکمن پښتانه دي او ولس یې په خبره نه پوهیږي پخپله تعصب دی. دا تیر شل کاله او ښایي اوږدې لسیزې داسې نیکټایي والا یا پکول والا وزارتونه وو چې پښتو پکې حرامه بلل کېده. یو شمېر نورو پښتنو فعالانو هم د فیض الله جلال پرونی جرأت چې د طالبانو ویان ته یې په ژوندۍ تلویزیوني خپرونه کې تندې خبرې کړي ستایلي، خو ویلي دي چې هغه نه باید طالبان د پښتنو استازي ګڼلي او دوی سره خپل مخالفت ته قومي رنګ ورکړی وای. چین افغانستان ته زر ټنه بشري مرسته رالیږلې. چین وایي ژر به یې افغانستان ته لسګونه ټنه بشري مرسته ورسیږي. چینایي چارواکو ویلي له افغانستان سره شاوخوا زر ټنه بشري مرسته کوي چې دغه هیواد ته پر لاره ده او ژر به ورسیږي. سرچینې زیاته کړې چې په دې بسته کې پوډري شیدې، جامې، بوټان، کمپلې او نور ژمني توکي شامل دي. چینایي لوري ویلي دي چې د ژمي په موسم کې له افغانانو سره د مرستې په موخه به دغه بسته ډېره ژر د ریل پټلۍ له لارې افغانستان ته ورسیږي او افغان لوري ته به تسلیم کړل شي. چینایي چارواکو ویلي دي چې چین د روان کال د جولای میاشتې راهیسې له افغانستان سره شاوخوا 2600 ټنه بشري مرسته کړې ده او په دې بستو کې بېلابېل اړین توکي شامل دي. چین همداراز ژمنه کړې ده چې له افغانستان سره به خپلو بشردوستانه مرستو ته ادامه ورکوي. کانګرس د امریکا د شل کلن ماموریت د ارزونې امر کړی. د امریکا کانګرس په افغانستان کې د امریکا د ماتې او د افغان حکومت د سقوط د هر اړخیزې پلټنې امر کړی دی. د راپورونو له مخې د امریکا کانګرس یو پلاوی ګمارلی چې په هر اړخیزې
توګه د سپتمبر د 11مې لپیخي بیا د کابل تر سقوط پورې د امریکا ټولې تیروتنې وارزوي او په دې موده کې د څلورو امریکایي ولسمشرانو د ماموریتونو څرنګوالی هم ثابت کړي. کانګرس دغه راز ویلي چې له ټولو اطلاعاتي استخباراتي او نظامي اداراتو په دې برخه کې د همکارۍ غوښتنه وشي او ټول اطلاعات دې وارزول شي چې چا د افغانستان په اړه څه ډول مشوره ورکړې ده. کانګرس همداراز وایي ټول هغه اشخاص او امریکایي مقامات باید مشخص شي چې د افغانستان په اړه یې مشورې ورکړې دي او د دوی د پرېکړو او مشورو پایلې باید روښانه کړل شي. کانګرس سپارښتنه کړې ده چې دغه پلاوی باید پراخ کړل شي. مشري به یې د کانګرس غړي کوي خو په هغه کې به د امریکا ټولې اړوندې ادارې هر اړخیزه همکاري کوي. د پاکستان د مخابراتو ادارې د لنډو ویډیوګانو خپرولو پر چینایي اپلیکیشن ټیک ټاک لګیدلی بندیز لرې کړی دی. د پاکستان د مخابراتو ادارې ویلي چې ټیک ټاک ورته باور ورکړی چې غیر اخلاقي یا غیر مناسب مواد به خپرېدو ته نه پرېږدي. ادارې دا هم ویلي دي چې ټیک ټاک ورته دا باور هم ورکړی چې هغه کسان به پر ټیک ټاک بلاک کوي چې په مسلسل ډول غیر قانوني مواد خپروي. پی ټی ای ویلي دي چې بیا به هم د ټیک ټاک څارنه کوي سو د پاکستان د قانون او کلتوري قدرتونو خلاف غیر قانوني مواد خپاره نه شي. سره صلیب وایي افغانستان تر لوږې هم د نقدو پیسو له نشتوالي ډېر ځورېږي. په افغانستان کې د نړیوال سره صلیب ادارې رئیس پیتر مور وایي چې افغانستان کې د لوږې له بحران څخه هم د نقدو پیسو نشتوالی جدي بحران دی. نوموړي په یوه مرګه کې ویلي چې دوی تر خپله وسه نقد ډالر افغانستان ته په کڅوړو کې لیږدوي او د خپلو اړوندو کارکوونکو ماشونه پرې ورکوي خو ډېر نور افغانان د ماشونو د نه ترلاسه کولو له کبله بد وضعیت سره مخامخ دي. ویل شوي چې د پیسو د نشتوالي ستونزه تر ډیره د افغانستان د بانکي سیستم له فلج کېدو او د بانکي سیستم فلج کېدل د افغانستان د بانکي زیرمو له کنګل کېدو سرچینه اخلي. اټکل کېږي چې د بانکي زیرمو دغه کنګل کېدل او د طالبانو واکمنېدو د افغانستان اقتصاد 40% راغورځولی دی. طالبانو له امریکا متحده ایالاتو غوښتي چې کنګل کړي بانکي زیرمې دوی ته وسپاري. افغانستان او ترکمنستان د ګډو اقتصادي پروژو پر پیل ټینګار کوي. د ترکمنستاني او افغان لوري ترمنځ دغه غونډه په هرات کې ترسره شوې چې په هغه کې د دواړو هیوادونو لوړپوړو چارواکو ګډون کړی دی. راپورونه وایي چې د قانون او پټرولیم وزیر په کابل کې د ترکمنستان سفیر او د دواړو هیوادونو د ځینو وزارتونو مرستیالان د دې غونډې برخه وال وو. په دې غونډه کې د دواړو ښځو سوداګریزو اړیکو تر څنګ پر ګډو اقتصادي پروژو خبرې شوې دي. همداراز په غونډه کې د اقتصادي پروژو پر امنیت هم بحثونه شوي دي او افغان لوری ډاډ ورکړی چې دوی به بشپړ توګه د سترو پروژو د امنیت تامین ته تیار دي او امنیتي ادارې ویلي دي چې دوی په دې برخه کې ځانګړي پلانونه لري. افغانستان له ترکمنستان سره د ګازو او برېښنا د لیږد پروژو کې هوکړه لري او هڅه کیږي د دغو پروژو په تیره بیا د ټاپي پروژې عملي چارې پیل کړل شي. د دې سات خبرونه تر همدې ځای او تر بیا ښې شي. د الله پامان.